تد شانگلی پسر واوڑنو زملک خیل کی انتظار در تکوما ہے جانانت شانگلی تراشنو چی در توخایم دخپل زڑا پر حرونا ہے تدس پر لی موسم کی راشنو چی در لدر کم دا گلاب سرا گلابنا ہے کلی ہوا پکی چلی گنو مات یادی گی دا شانگلی دا غرو سیلونا ہے ټول شانگلا خیستا خیستا دانو د ملک خیل کوټ کی مینی شتا مثالنا ہے چې ملک خیل کوټ کی تراشنو مختار ساگر باندې میوایا او سلامنا ہے د شانگلی خلق غیرت یاندینو فمیل منو باندې پلزان قربان وینا ہے مونږ د یو بلان صبرې ګنو خو مجبوري دا ځکنا وایو حالنا ہے داسې خو نه دا چې مهیرینو خوگا جانا نزاد زړه کی ګرځو ما ہے زید حالنا خبر یمنو چې خو جانان بمی پسا حالات کی وینا ہے مینا د دوا طرفا خون کړینو د یو طرفا مینا کلا خوان کوینا ہے د شانگلی هاغم زنشتنو تفکی نئی جن مزان را کوینا ہے شہاب وفا مشم دفارنو لیکی مختیار ساگر خواگا شیرنا ہے दुकान पता याद लरई सागर प्रोडक्शन फोटो स्टूडियो एंड मोबाइल जोन पता मलक खेल कोटके जिला शांगला प्रोपरेटर मुख्तियार अली सागर मोबाइल नंबर ಇದೆ 0332 098 0150